أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه؟ داخو يورور چې مړی ته وخه خوري ولې الله سبحانه وتعالى وی چې مړ ورور وخه خوري ځکه چې کم سړی به ته خبرې کوي هغه دسي پشي شاده نه لکه مړ چې مړ لکه څوک وخه پرې کوي هغه څه پته لګي هیڅ پته ورته نه لګي دغه شان دا سړی تا نه پناه دی هیڅ پته درته نه لګي که خبره کوي مخامخ خبره وکړه بیا د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالى یو اهم ادب ذکر کړی دی او د هغې طرف ته اشاره کوو د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالى یو اهم ادب ته اشاره کړې ده یا ایها الناس فديزي كيدي سنيدي ولي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس أي خلقوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى ما تاسو بيدا كري دي يو نارينا نو دي يو زنانا نجا آدم وحواء عليهم السلام دي. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا أو بقبلوا بخاندانون وبقومون كمي تقسيم كري دي يو بلو بيجاني فديزي كبزا يسو خبري كوم وزوكرا باربر دا علماء كرامنا ما في غوالو كزمانا خبري وديشي خدا معاشري دا بارا بفايدة مني إن شاء الله ديزي كي دا أهم خبر يا دساتي جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ديك إفراط وتفريط دي. إفراط وتفريط دا قوميات بدي مسألة كي دي سيلي جي باز خلق ويجي دا قوم تذكرة بدا سرانكي ودا بغلطة دي قوم تذكرة بكي خدا دي دا بارا چي من او پیجن ديشو جي دا پلاني قوم سر تعلق ساتي دا پلاني ملك سر تعلق ساتي دي كيس حرج نشت بلکه دا خو خبره نشو چې سړی خپل نسب ورکه خپل قوم ورکه قوم او نسب هر څه یاد ساته خو لتعارف فقط چې یو بل پیو پیژني زما خصوصا پښتنو ته دا پیغام دی دې مبارک چینل نه چې دا غي نوم پیغام دی دا پیغام د پیغام چینل نه دی خصوصا پښتنو ته دی چې دا خبرې نورې پرې دي چې دا افغانې او دا پاکستانې دي دشمن څه وکړو دشمن څه کوي یهود او نصارا څه کوي هندوان څه کوي موتا دا وسه پوری پدی کی پراتیو دا پاکستان پختن دے دا افغانستان پختن دے بس کی دے خبرونه دا خونوم نکئی